الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله. زما معزز ورونو، په مخکې درسونو کې موږ تاسې دا وویل چې اسلامي نظام 5 مشخصات او 5 شرایط لري. یو شرط مو امنیت وښوده چې امنیت د اسلامي نظام یو خصوصیت ده، یو شرط د اسلامي نظام په حیث د یو نظام باندې چې هغه به له ټولو بهرنیو کورنیو دښمنانو څخه مستحکمه او قوي او ډاډمنه دفاع کولی شي. او دوم شرط قانونیت او عدالت ده. اسلامي نظام به د خپل اسلامي نظام د تطبیق دپاره او اسلامي نظام چلوونکو ته او د اسلامي نظام رعایت ته د اساني دپاره یو مدون تصنیف شوی اسلامي قانون لري چې له حنفي فقه څخه به اخیستل شوی او په هغه قواعدو باندې به بنا وي تر څو د هغو ټول کارونه په یو فقهي او اسلامي عدالت کې تطبیق شوي. دریم د اسلامي نظام شرط دا ده چې هغه به د مشاورې او د مشورې اصل ته معتقد دي. مشوره په اسلامي نظام کې یو لوی اصل ده، ځکه الله عز وجل فرمایي وشاورهم فی الامر، امر کوي، امر لپاره د وجوب ده. او د مؤمنانو مدح بیانوي و امرهم شورا بینهم، کمال د مؤمنانو دا ده چې کار د دوی په مشوره سره په خپل منځ کې. نو په اسلامي نظام کې به استبداد نه چلیږي، عجب به حاکم نه وي پکې، او په نفس او په خپل رایه باندې به اعتماد و ډاډ نه وي. د مسلمانانو د تألف دپاره، د اصحاب الرایو د تألف دپاره، د فني ماهرانو د جلب و جذب دپاره به دغه ټول طبقات له ځانه سره د اسلامي نظام ممثلینو، چلوونکو، مسؤلینو نیولي. او څلورم د اسلامي نظام شرط عمومیت د تعلم و تعلیم ده. تعلم او تعلیم به داسې عاموي لکه هوا د تنفس دي ژوندي سارو دپاره، لکه شعاوې د لمر د معیشت د انسانانو او د مخلوق د الله دپاره، او لکه خوراک و څښاک د تأمین و د بقا د حیات و د زندګي د ژوندي سارو دپاره. لکه چې دا عمومیات څومره اهمیت په دې شعبو کې لري، تعلم او تعلیم په ټول انساني ژوند کې همدغسې اهمیت لري. د اسلامي نظام د تعلیمي ارګانونو چلوونکي به داسې تعلیمي نصاب و تعلیمي چاپیریال مهیا کوي چې له هر قسم فحاشي، له هر قسم محظوریت، له هر قسم اختلاط، له هر قسم عریاني، له هر قسم بېحیایي څخه به محفوظ و سالم و ساتلی وي. او داسې کسان به جامعې ته تقدیموي چې هغه که نارینه وي که زنانه وي، د اسلام مدافع، اسلام ته داعي او له اسلامي اخلاقو، له اسلامي اعمالو، له اسلامي تقوا مالامالي. دا د اسلامي نظام خصوصیت ده او دا د اسلامي نظام شرط ده. او پنځم شرط چې هغه ډېر اهم ده، په ځان بسیا مستحکم اقتصادي نظام ده. که اقتصادي نظام مسلمانان ونه لري، اسلامي نظام بقا نشي ورته لرلی، نه له خارجي او بهرني دښمنانو محفوظ پاتې کېدای شي، نه له کورنیو مخربینو بدخواهانو څخه محفوظ پاتې کېدای شي. او لویه خبره ده
چې نه رعایت سره یو ځای کېدای شي. رعایت هم فاصله ځینې پیدا کوي او ملت و رعایت چې له کوم نظام سره نه وي هغه نظام نه ده، هغه نظام بقا نه لري، هغه نظام پاتې کېدلی نشي. د هغه وخت رعایت له نظام سره یو ځای کېږي چې اسلامي نظام اقتصادي بستر غوړولی او یو مستحکم اقتصادي نظام لري. ځکه خو الله عز وجل فرمایي وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، تیار کړئ تاسې د بهرنیو کورنیو غلیمانو بدخواهانو د شرارت د دفع دپاره او د خپلو رعایاو د اعراضو، د وینو، د دماو، د مالونو، د سرونو، د عزتونو د حفاظت دپاره، د ښه ژوند د حفاظت دپاره هر قسم طاقت، که هغه هوایي طاقت دي، که بحري طاقت دي، که زمیني طاقت دي او که بدني طاقت دي، که عقیدوي طاقت دي، خو په هر لحاظ باندې اسلامي نظام دا طاقت باید ولري او دغه اعداد بې له اقتصاد او بې له مالي توانه کېدی نشي، دا ممکن نه ده. او که مالي توان او استعداد ونه لري بقا د اسلامي نظام ممکنه نه ده او پاتې کېدی نشي، ملت ورسره یو ځای کېدی نشي. همدغه وجه ده چې الله عز وجل د سورة بقره په 22 آیت مبارک کې فرمایي الذي جعل لكم الارض فراشا، د هغه رب عبادت وکړئ چې ګرځولي د تاسې ته ځمکه فرش و ځای د ارام، والسماء بناء او ګرځولی د اسمان چت و سقف د تاسې دپاره، وانزل من السماء ماء او را نازلې کړي او کوزې کړي دي له اسمانه څخه او له سحابو وریځې څخه اوبه، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، بیا یې را ایستلي دي په دغه اوبو سره له قسمه میوو خوراکونو روزي د تاسې دپاره. نو الله سبحانه وتعالی خپلو بندګانو ته د دې خپلو احساناتو په یادولو سره وروسته په تفریح کې فرمایي فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون، نو مه جوړوئ، مه ګرځوئ او مه نیسئ له الله سره شریکان، او تاسې پوهیږئ چې له الله سره شریکان نشته، تاسې پوهیږئ چې الله پاک دغه نعمتونه په تاسې باندې پیرزو کړي دي. نو مؤمنانو ورونو، په دې کې یو لطیفه او باریکه اشاره دې ته ده چې انسانانو، مسلمانان او خصوصا د اسلامي نظام چلوونکي دا د الله خلیفګان دي په ځمکه کې. الله فرمایي چې انی جاعل فی الارض خلیفه، زه په ځمکه کې خلیفه جوړوم او خلیفه حضرت آدم علیه السلام او د آدم علیه السلام اولاده دا د الله خلیفګان دي. نو د اسلامي نظام چلوونکي د الله خلیفګان دي، دا به د الله په ښودلې طریقه باندې عمل او قدمونه اخلي، عمل وکړي. الله عز وجل په خپل الهي طاقت باندې ورته فرمایي چې ما مځکه درته پیدا کړې، فرش مې درته ګرځولی، اسمان مې درته چت ګرځولی ده، له اسمانه مې اوبه درته راکوزې کړي، په اوبو باندې مې تاسې ته روزیانې را ټوکولي دي او روزي مې درته را ایستلي ده. نو دا احسانات ما تاسې سره کړي دي. الله پاک له خپلو خلیفګانو هم دا غواړي چې تاسې د په خپل بشري لیول باندې په بشري انداز کې مځکه د خپل رعایت دپاره د منفعت ځای وګرځوئ، فضا او هوا د خپل رعایت دپاره د منفعت وسیله جوړه کړئ او د اوبو مهارولو، د اوبو زیرمه کولو، د اوبو بندوبست کولو، د بندونو د تړلو، د بندونو د جوړولو، د کاریزونو د رایستلو، د دې بندوبست خپل رعایت دپاره وکړئ او د هغو په وجه باندې مځکې ورته خړوبه کړئ او د دې دپاره د روزي بندوبست وکړئ. تاسې په بشري لیول کې وکړئ لکه الله چې په الهي
قدرت سره دا شیان تخلیق کړي دي او پیدا کړي دي. بیا لکه الله عز وجل چې له خپل مخلوقه څخه عبادت غواړي، یوازې د ده عبادت د خپل ځان عبادت غواړي چې فلا تجعلوا لله اندادا، نو بیا دغه خلیفګانو ته هم حق جوړیږي چې له خپل رعیت څخه د خپل ولات الامورو د ولی الامورو اطاعت او فرمانبرداري تقاضا او غوښتنه وکړي او حق هم پرې جوړیږي، شرعاً هم حق پرې باندې کیږي. اقول قولي هذا. د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم، زه بلال خو به ولې جهان ویښوم، زه بلال خو به ولې جهان ویښوم.